السلام عليكم السلام عليكم اعزائي محمد بلال او پسیوری پیج کرتا او ویلکم کوما ان نه ویډیو کې باچره مطلب دا های بلډ شوګر بارے خبر کو چې های بلډ شوګر څه شی دی دا څنګه راځي او د دې هوميوپاتي کې علاج څه دی مطلب د دې هوميوپاتي کې ټریټمنټ سره نو ویډیو پورو پورې کې ویډیو مخاش نه ویډیو به لایک کې کمنټ کې شیر کې او چینل با ضروری سبسکرایب کې چې نیکسټ ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته آسانه مې درشي او تاسو ویډیو وګورئ تاسو دا غینه فائدہ واخلئ خاور د خپل ټاپک تر پتا مطلب های بلډ شوګر څه شی دی کله چې تاسو په بلډ کې د شوګر تعداد سیوا شي دا یې ته های بلډ شوګر وي دا څنګه سیوا کیږي کله چې پنکریاس انسولین نه جوړي پنکریاس څه شی دی دا تصویر کې تاسو کوم ښکاری دا پنکریاس دی دا د انساني جسم یو مطلب یو فارټ دی د انسان د باډي یو فارټ دی ته وګوره پنکریاس کومه ته چې پښتو کې لابلابه وي چې کله دا انسولین نه جوړي انسولین څه شی دی دا یو هارمون دی چې دا پنکریاس جوړي او چې کله پنکریاس انسولین نه جوړي نو زموږ په بلډ کې به شوګر سیوا کیږي چې هغه ته به های بلډ شوګر وي څنګه چې خلک زموږ شوګر دی پښتو کې ساده ته شوګر وي بس دا نه چې ما های بلډ شوګر دی وي زموږ شوګر دی نو د دې چیرې په هوميوپاتي کې علاج څه دی په دې هوميوپاتي کې ټریټمنټ څه دی نو تاسو یو څو ډراپر ته تخیم ان شاء الله تاسو دا استعمال کې دا الله تعالی نه امید ساتم چې دا به تاسو دا میډیسن چې کوم دی دا به تاسو له ډیره فائده درکړي یو چې کوم دی دا نایټریکم دی نایټریکم 200 کې تاسو ته تصویر کې ښکاري نایټریکم 200 دا هوميوپاتي کې میډیسن دی او بلې سایزیجیم دا ډراپر دی بکیو کې به تاسو راخلي دا تاسو په هوميوپاتي کې ټریټ په هوميوپاتي سٹور کې ډیر آسانه باندې ملایويږي سایزیجیم کیوں کی اور نائٹریکم 200 یو دل رتا بیا ویما سائزیجیم کیوں کی او نائٹریکم 200 طاقت کی ادے استعمال سدی نائٹریکم چکم نے دا پتا اس لچے نے ام پ ٹیبلٹ بانے واچو یا چکم تا زمو سٹور نہ لیا بل سٹور نہ لیا مطلب ٹیبلٹ فارم کی بدلے در کی اگر بتا درٹ ٹیم استعمال مطلب درٹ ٹیم دروازے پنہار باندھی سحر یو ګوله غرم یو ګوله او ماهم یو ګوله پنه هر باندې او کم چې دا سایزیجیم د کیو طاقت والا دا ډراپر دی دا بم تاسو چې درې ټیمه پنه هر استعمالوي خو دا ډراپر دی دا تاسو کتری استعمالوي 10 کتری یا 20 به کتری پیاله وبو کې راخله پیاله وبو برا واخله کې بشل شل یا لس لس تاسو کې کوي او تاسو درې ټیمه استعمالوي پنه هر باندې هغه وبو بس کې ان شاء الله امید کوم چې تاسو شوګر به ان شاء الله دې سره کنټرول وي های بلډ شوګر به تاسو دې سره کنټرول وي نو دا که شارټ ویډیو وا که ویډیو مو خوښه ویډیو به لایک کې کمنټ کې شیر کې او چینل سبسکرایب کې ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې بیا ملایوي کو دا الله پامه.